starting by the name of Allah, who is the most kind and most merciful, who is the King of Kings, who is the Lord of universe. Dear students, yesterday I was talking about future relationships, future positions, and also future health problems. Of course, you have understood. Today I am going to talk about a really important topic, WH words. نن به مونږ خبره کوو په WH words باندې، کوم چې ډیر زیات امپورټنٹ دي، کوم چې د انګلیش ویلو دپاره ډیر اهم دي. خو که چېرته تاسو دا په صحیح طریقې سره زده کوئ، یعنی په دې کلاس د پوهې کېدلو نه بعد به تاسو د دې قابل شئ چې تاسو د چا نه په انګلیش کې هر قسم تپوس وکئ، هر قسم پوښتنه وکئ. ځکه نن به مونږ څه WH words زده کوو کوم چې ډیر زیات امپورټنټ دي، کوم چې ډیر زیات اهم دي. د ټولو نه اول زده کوو how far. د how far څه مطلب دی؟ how far مطلب دی کتنی دور، کتنی دور. څنګه چې مونږ په پښتو کې وایو څومره لري، د څومره لري دپاره مونږ په انګلیش کې استعمالوو how far، او په اردو کې کتنی دور. د دې ډیفینیشن یعنی تعریف څه داسې دی: how far is used to. how far is used to. how far استعمالیږي ask چې پوښتنه وکړو about په باره کې، د څه په باره کې about. how far is used to ask about distance. distance څه ته ویلی کېږي؟ فاصله. how far is used to ask about distance. د یو کار د فاصلې په باره کې چې کله مونږ پوښتنه کوو، تپوس کوو، نو د دې لپاره مونږ بیا how far استعمالو. لکه څنګه چې مونږ په پښتو کې وایو ستاسو کور د مسجد نه څومره لرې دی، ستاسو کور د بازار نه څومره لرې دی، پېښور د اسلام آباد نه څومره لرې دی، کابل د پېښور نه څومره لرې دی، وغیره وغیره. نو کله چې مونږ یو ځای، کله چې مونږ پوښتنه کوو د یو ځای په باره کې چې دا ځای د پلانکي ځای نه څومره لرې دی، د دې دپاره مونږ په انګلیش کې how far استعمالو. فار ایگزامپل زما سره د اردو یو سینټنس دی او هغه داسې دی: آپ مجھ سے کتنا دور ہو. ته زمانہ څومره لرې یې. آپ مجھ سے کتنا دور ہو یعنی ته زمانہ څومره لرې یې. د دې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي how far are you. how far are you. ته څومره لرې یې، د چا نه لرې یې؟ زمانه. to me. how far are you to me. څه مطلب شو؟ ته زمانه څومره لرې یې. که زه ووایم چې کابل پېښور سے کتنا دور ہے. کابل د پېښور نه څومره لرې دی. کابل پېښور سے کتنا دور ہے. د دې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي how far is Kabul. how far is Kabul. د کوم ځای نه؟ to پېښور، د پېښور نه. how far is Kabul to پېښور یعنی پېښور د کابل نه څومره لرې دی. که زه ووایم آپ کے گھر مسجد سے کتنا دور ہے یعنی ستاسو کور د مسجد نه څومره لرې دی. آپ کے گھر مسجد سے کتنا
दूर है. یعنی ستاسو کور د مسجد نه څومره لرې دی. د دې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي how far is your home. How far is your home from mosque. mosque ویل کېږي مسجد ته. او سنټنس دا شو how far is your home from mosque. یعنی ستاسو کور د مسجد نه څومره لرې دی. خو که چېرته زه خبره کومه د پاست په باره کې او زه وایم چې فار ایگزامپل آپ مجھ سے کتنا دور تھے. ته زما نه څومره لرې وې. د دې لپاره بیا موږ لګو how far were you to me. how far were you to me. که زه ووایم چې فار ایگزامپل د پاست خبره کوم آپ کے گھر مسجد سے کتنا دور تا. ستاسو کور د مسجد نه څومره لرې و. د دې لپاره بیا په انګلیش کې استعمالیږي how far was your home. how far was your home from mosque. او د دې مطلب څه شو؟ ستاسو کور د مسجد نه څومره لرې و. یعنی د پاست په باره کې خبره کو. ډیر سټوډنټس په دویم نمبر باندې مونږه یو بل WH ورډ زده کوو کومې ته چې ویلی کېږي how near. د how near مطلب دی کتنا قریب، څومره نږدې چې ورته مونږ په پښتو کې وایو هغې دپاره په انګلیش کې استعمالیږي how near. څومره نږدې. او په انګلیش کې د دې لپاره استعمالیږي how near. که زه ووایم چې اوهو آپ کے کتنا قریب ہے، یعنی د یو چا په اړه تپوس کوم اوهو آپ کے کتنا قریب ہے. د دې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي how near is he to you. how near is he to you. یعنی هغه تا ته څومره نږدې دی. که زه ووایم چې हमें बाजार कितना करीब. हमें बाजार कितना قریب ہے. مونږ ته بازار څومره نږدې دی. how near is بازار. how near is بازار to us. مونږ ته بازار څومره نږدې دی. که زه ووایم چې पेशावर से इस्लाम आबाद कितना करीब है. पेशावर ته اسلام آباد څومره نږدې دی. د دې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي how near is Peshawar. how near is Peshawar to Islamabad. how near is Peshawar to Islamabad. پیښور اسلام آباد ته څومره نږدې دی. خو که چېرته زه د پاست په باره کې خبره کوم او زه وایم چې اوهو آپ کے کتنا قریب تھے، هغه تا ته څومره نږدې و. نو دې دپاره به بیا مونږ استعمالوو how near was he to you. how near was he to you. هغه تا ته څومره نږدې و.
وو. یا که زه ویم چې مونږ ته بازار څومره نږدې وو، हमें बाजार कितना करीब، हमें बाजार कितना قریب थे. نو دې دپاره بیا په انګلیش کې استعمالیږي how near was بازار، how near was بازار to us، یعنی بازار مونږ ته څومره نږدې وو. ډیر سټوډنټس یو بل WH ورډ دی زموږ سره کومه ته چې ویلی کېږي how long. how long څه مطلب دی؟ کتنے عرصے سے. د کتنے عرصے سے څه مطلب دی په پښتو کې؟ د کم وخت نه، د کم وخت نه یا د کمې مودې نه. د دې ډیفینیشن به داسې وي how long is used to، how long is used to ask about، how long is used to ask about. how long استعمالیږي چې مونږه پوښتنه وکړو په باره کې د څه په باره کې؟ د ډیوریشن په باره کې. د ډیوریشن په باره کې کله مونږه پوښتنه کوو نو بیا مونږه how long استعمالو. ډیوریشن څه ته ویلی کېږي؟ دورانیه. دورانیې ته ویلی کېږي ډیوریشن. که زه ووایم فار ایگزامپل زما سه یو سنټنس دی هغه داسې دی، که زه ووایم چې آپ کتنے عرصے سے انگلش सीख रहे हो. ته د کومه وخت نه، د کمې مودې نه، د څومره کمې عرصې نه انګلیش زده کې. د دې لپاره په انګلیش کې د ټولو نه اول به مونږ ولګو how long او بیا have. how long have you been، how long have you been learning. learning څه ته ویلی کېږي؟ زده کولو ته. how long have you been learning څه شی؟ English. how long have you been learning English. د کومه مودې نه، د کوم وخت نه پر دې خوا ته انګلیش زده کې. که زه ووایم چې هم مونږه کتنے عرصے سے लोगों के مدد کر رہے ہیں، یعنی مونږ د کومه مودې نه، د کم وخت نه د خلکو مدد کوو. هم کتنے عرصے سے لوگوں کے مدد کر رہے ہیں. د دې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي how long. د how long څه مطلب دی؟ د کمې مودې نه، د کم وخت نه. have we been، how long have we been helping people. how long have we been helping people، یعنی د کم وخت نه، د کمې مودې نه مونږ د خلکو مدد کو. او که زه ووایم چې اوهو هغې کتنے عرصے سے سچ بول رہے ہیں، هغې د کومه مودې نه، د کم وخت نه رښتیا وایي. د دې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي how long have they been، how long have they been speaking truth. how long have they been speaking truth، هغې د کم وخت نه، د کمې مودې نه رښتیا وایي. خو ډېر سټوډنټس که چېرته مونږ د پاست په باره کې خبره کوو او مونږ وایو چې تا د کم وخت نه پر دې خوا محنت کاوه، یعنی د پاست په باره کې خبره کوو. آپ کتنے عرصے سے
सख्त मेहनत कर रहे थे یعنی تا د کم وخت نه د کم ټایم نه سخت محنت کوو how long د ټول ناول به څه شی لګو how long بیا څه شی head دلته به بیا have نه لګو how long ahead یعنی د پاست په باره کې خبره کوو دلته به head لګو you how long had you been working how long had you been working hard how long had you been working hard یعنی د کم وخت نه د کمې مودې نه تا سخت محنت کوو د دې په ځای که تاسو ووایئ हम कितने अरसे से क्रिकेट खेल रहे थे مونږ د کم وخت نه د کمې مودې نه کرکټ کوو how long कितने अरसे से had how long had we been playing how long had we been playing such a cricket how long had we been playing cricket یعنی مونږ د کم وخت نه د کمې مودې نه کرکټ کوو په یاد ساتئ WH words مونږ همیشه دپاره د questions دپاره استعمالو کله چې مونږ د چا نه questions کوو نو بیا مونږ WH words استعمالو نن به مونږ څه WH words زده کوو د ټولو نه اولنی WH word چې کومه دی هغه دی how many د how many څه مطلب دی کتنے یا کتنی یا کتنا صحیح ده اوس د دې ډیفینیشن څه شی دی تعارف به څه شی دی دا مونږه یس دا لیکئ how many is used to دا استعمالیږي ask چې تپوس وکړو about په باره کې د څه په باره کې د یو countable noun په باره کې how many is used to ask about a countable noun خو تاسو پیژنئ countable noun هغه نومونه ته وایي چې هغه مونږه حسابولی شو شمارولی شو 1 2 3 1 2 3 سره هغه مونږه شمارولی شو لکه چیرز شو یوه کرسۍ دوه کرسۍ مارکرز شو یو مارکر دوه مارکرې وغیره وغیره نو دې ته څه ویلی کېږي countable noun how many کله چې مونږ د څه countable څیزونو په باره کې تپوس کوو د هغې یو مقدار معلومو د هغې یو نمبر معلومو چې دا څومره دي نو دې لپاره مونږه how many استعمالو فار ایگزامپل په اردو کې زما سره یو سینټنس دی او هغه داسې دی مثلا क्लास में कितने तालिबुल इलम है په کلاس کې څومره سټوډنټان دي طالب العلم دي ټیک ده که نه د دې سینټنس ټرانسلیټ کولو دپاره د ټولو نه اول به تاسو how many لګوئ ټیک ده زه به how many د ټولو نه اول ولګوم او په دویم نمبر طالب العلم په دویم نمبر به څه شی ولګوم طالب العلم ته څه وایي students how many students او بیا are there how many students are there او په کوم ځای کې په کلاس کې نو څه به ولګوم in the class sign of interrogation به په اخره کې اچوئ sentence how many students are there in the class د دې څه مطلب شو په کلاس کې څومره students دي خو که چېرته ستا نه څوک دا پوښتنه وکړي چې how many students are there in the class نو ته به ورته بیا څه دا مونږه تاسو ښه په ډیټیل سره زده کړي دي there is او there are مونږ کړي دي there are let's suppose 50 there are 50 students in the class 100 there are
100 students in the class 30 ار یو څه انسه چې ده هغه پکې شامل ده ټیک ده. بل اگزامپل داسې دی فار اگزامپل که زه ووایم چې په کلاس کې کرسیانې څومره دي یا دغه نه بل اگزامپل که ووایم چې په دنیا کې څومره ملکونه دي دنیا میں کتنے ممالک ہے د دې جملې څه مطلب دی په پښتو کې په دنیا کې څومره ملکونه دي. د ټول ناول تاسو ته ما وویل چې څه به اچو هاو مینی د هاو مینی څه مطلب دی په پښتو کې څومره هاو مینی او بیا په دویم نمبر countries how many countries are there how many countries are there in the world how many countries are there in the world په دنیا کې څومره ملکونه دي. که زه وایم چې په پاکستان کې څومره صوبې دي د دې لپاره په اردو کې څه استعمالیږي पाकिस्तान में कितने सूबे हैं यानी पाकिस्तान کې څومره صوبې دي. د دې لپاره تاسو ته ما وویل د ټول ناول به مونږ هاو مینی لګو د کومې مطلب چې دی څومره یا کتنے هاو مینی صوبو ته څه وایي provinces how many provinces څه ته وایي صوبو ته are there how many provinces are there in Pakistan how many provinces are there in Pakistan په پاکستان کې څومره صوبې دي provinces دي. که زه وایم چې په پاکستان کې 4 صوبې دي there are 4 provinces in Pakistan. په دې باندې تاسو پوه شوئ که نور اگزامپلز ورکو مطلب دا یوازې د دې 2-3 اگزامپلز دپاره نه دي پاکستان کې څومره صوبې دي دنیا کې څومره کنټریز دي وغیره وغیره. په کلاس کې څومره چیرز دي ستا په موبایل کې څومره ویډیوز دي څومره پکې آډیوز دي په دیر کې څومره جماعتونه دي مدرسې دي په کرکټ ګراوند کې څومره پلیئرز دي بلها سنټنسز تاسو په دې طریقې سره جوړولی شئ ټیک ده. بل ډبلیو ایچ ورلډ دی هم تقریبا د دې په شان دی خو هغه د دې نه لږ شان یې بدل دی هغه هاو مچ دی د هاو مچ هم مطلب دی کتنا یعنی څومره چې ورته مونږ وایو څومره د دې ډیفینیشن داسې دی دا د دې نه لږ شانې بدل دی how much is used to ask how much مونږ استعمالو چې تپوس وکړو د څه تپوس وکړو about په باره کې د څه شي in uncountable noun countable noun او uncountable noun. how many مونږه د یو countable noun دپاره استعمالو او how much مونږه د یو uncountable noun دپاره استعمالو. uncountable noun هغه نومونو ته ویل کېږي چې د هغې مونږه شمار نشو کولی هغه مونږه نشو استعمالولی. فار اگزامپل که زه ویم چې په چیو کې څومره پی دي شوده دي نو شوده خو نه حسابېږي پی نه حسابېږي. که زه ویم چې په اوړو کې څومره مالګه ده په وغیره وغیره په کیک کې څومره مالګه ده یا په ګیلاس کې څومره اوبه دي وغیره وغیره نو دا هاو مچ مونږه د انکاونټیبل لپاره استعمالو. فار اگزامپل که زه ولیکم چې آر دیر دا مونږه هغه ورځ په ایسې لیکلو کې ویلي که نه چې که مونږه د دنیا نه پسې را روان شوي چې که مونږ وایو چې په دنیا کې دا انټراګیټیو سنټنسز دي ځکه ترې را مخکې کوو هلته چې مونږ ویل په دنیا کې مثلا 195 کنټریز دي
نو there are 195 countries in the world. بیا که پاکستان ته راغلو there are 4 provinces in Pakistan. There are 50,000 یا ارس نمبر دے colleges in Pakistan. There are 50 hospitals in KPK. there are there is کوم چې خبره کوله نو همدغه سي دلته مونږه there are there is لګو. زه let suppose یو سنټنس لیکم په how much باندې هغه که زه ولیکم چې ग्लास में कितना पानी है तो जैसे मतलब ده په پښتو کې په ګلاس کې څومره اوبه دي د ټول ناول به how much لګو how much د how much څه مطلب دی کتنا کتنا او بیا how much بیا په دویم نمبر څه شی واټر how much water دلته به اوس are there نه لګو دلته به اوس is there لګو how much water is there او په څه کې په ګلاس کې how much water is there in the glass. yes دا مونږ د پرایس لپاره استعمال how much is this دا په څو دی ټیک ده که زه ووایم چې مثلا که ووایم چې کوم ځای کې ایس کوم ځای کې ولګېد دا که نه uncountable noun زمونږ سره همیشه دپاره سینګولر کنسیډر کېږي. که یو ناون وي یو نوم وي او هغه مونږ نشو شمیرلی نو هغه به سینګولر باندې مونږ کنسیډر کوو په رولزو کې. کله چې مونږ په هغې باندې رولز اپلای کوو نو هغه به بیا مونږ سینګولر کنسیډر کوو. ټیک ده. بل اگزامپل به داسې وي که زه فرض که ووایم چې یو اگزامپل دی बोरी में कितना आटा है वैसा मतलब दे बोझे के सुमरा उड़दी बोरी में कितना आटा है सब लोगों द टोल नावल हाउ मच उड़ो तो सवाई फ्लावर हाउ मच फ्लावर is there how much flour is there in the sack बोझे ته وایي پلاستیک شاپر ته وایي تا چې ورته شاپر ووایو پلاستیک ورته وایي. ټیک ده. بل لاست اگزامپل به د دې داسې وي که زه ووایم چې په چایو کې څومره پی دي په چایو کې څومره شوده دي چای में कितना दूध है चाय में कितना दूध है څه مطلب دی په چایو کې څومره پی دي شوده دي. د ټولو ناول د دې ټرانسلیټ کولو لپاره د دې سنټنس انګلیش ته د ټرانسلیټ کولو لپاره تاسو د چا نه پوښتنه کوئ انګلیش کې د ټول ناول به څه ولګوو how much کومې مطلب چې دی څومره یا کتنا how much milk څه ته وایي شودو ته how much milk is there how much milk is there in the tea څه مطلب یې شو په چایو کې څومره پی دي په چایو کې څومره شوده دي. دغه سایډ هم ولیکو هغه طرف هم ولیکو. یو بل WH ورډ دی how often د how often مطلب څه شی دی کتنا مرتبه یا کتنا دفعه how often صحیح ده. د دې په پښتو کې چې مونږ وایو سو کرته سو زله نو د دې لپاره په انګلیش کې څه شی استعمالیږي یاره how often. د دې ډیفینیشن څه داسې دی یعنی تعارف یې داسې دی how often is
used to استعمالیږي ask چې پوښتنه وکړو تپوس وکړو about په باره کې about time یعنی یو کار دی مونږ چې څنګه وایو ته انګلیش کې دا خبره چې مونږ کله کوو د کرت تپوس کوو مونږ پښتو کې وایو سو کرته د ورځې دا کار کې انګلیش کې چې کله مونږ دا تپوس کوو مونږ وایو څومره سو ټایمز پښتو کې مونږ دا خبره کوو سو ټایمز هلته ځې سو ټایمز چیس کې د ورځې نو ټایمز دا استعمالیږي کله چې مونږ د یو کار د نمبرز په باره کې د ټایم په باره کې خبره کوو چې څومره ځله ته دا کار کې ټیک ده پوه شوې په ډیفینیشن تعریف باندې فار ایگزامپل که زه ووایم چې آپ فتح الله لیٹ سپوز آپ کتنی مرتبہ تو څومره کرتا दिन में झूठ लेट सपोज मिसाल है झूठ बोलते हो अदे څه مطلب دی ته په ورځ کې ته څومره کرته څومره ځله دروغ وایې د دې دپاره یس انګلیش کې how often do you lie in a day? How often do you tell a lie in a day? څه مطلب شو په ورځ کې څومره ځله دروغ وایې که زه ووایم چې آپ हफ्ते में कितनी मर्तबा बाज़ार जाते हैं تاسو په هفته کې څومره کرته څومره ځله بازار ته ځئ ټولناول څه شی how often do you go to बाज़ार how often do you go to बाज़ार او په څومره ټایم کې in a week په هفته کې وده که زه ووایم چې مثلا आप साल में कितनी मरतबा इस्लामाबाद मसलन इस्लामाबाद जाते हो सा मतलब है how often do you go to Islamabad in the year? How often do you go to Islamabad in the year? په کال کې څو کره ته اسلام آباد ته ځې ټیک ده په دې باندې پوه شوئ